ci sono mai, vai no, la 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 زما نوم منیر دے زبر شم کوسے گما زما دجی لڑم یا مطلب دے ملخ یا د کیڑی میڑی یا ماران دا منی خولی ډیر وخت نه زخرم زو 55 نه چې زو خرم عدل دی زو زما گزاره دی نه کیږي ا مطلب ډیر وخت نه خلق ماته تو دا ول خری زما وجود دړکای آج سوک لڑم پیدا کی بس مال لڑی زی خرم لڑیر وخنا زو دڑیر وخنا لڑمانن خرم دا بکری دی چیر یو راشی دور راشی دری راشی لس راشی شل راشی زو دڑیر وخنا لڑمانن خرم مطلب دا چی یا یو رالو دور رالا دری رالا سلور رالا پندر رالا شپک رالا یا لس رالا چی سون رازی دا مخصر خرم تر وټه چې کله زو مطلب دی په ماته مار لالم میلاو شي د هغې نه بعد زو د هغې ته بلب مال لګولی یا هغې هغه ګرمایش کې ساتم خاوره وته ورکوم چې دې څه خوري زو ورکوم د هغې په وجه باندې زو مطلب دی د هغه ټول ژوند دغه شان روان دی تیریږي ومې خواړه عام خلک لوکل خلک چې دا شی خوري دا بس جات کر ولې چې دا چې وخوري نو دا مطلب دی سیده سره رڼا تاویږي او ټومیټک دی بیا بیا اکثر پر دې سړې بیا نشي دی مطلب دی ته بیا دې نشي ټینګې دی اکثر دی بیا مري ولې عام کس دا کوشش نه کوي چې زړه لمرا والم یا مارو خرم کې دې شي دته مطلب دی نقصان ورسای مړې کی تشتي